دجال چې کوم دی دجال دا د نسل د یهودو نه دی، دا یهودي دی په خپله باندې، دا د یهودو د نسل نه دی. دې وجه نه یهود وسو دجال په انتظار باندې دي. موږ چې څنګه د مهدي او د عیسی علیه السلام په انتظار باندې یو، دقه رنګ یهودیان چې کوم دي بني اسرائیل هغوی اوس د دجال په انتظار باندې دي، هغه به راوځي او موږ به د هغه څه ملګري کېږو وایي. د لحاظه دا د نسل د یهودو نه دی. د ایران چې کوم اصفهان ښار دی د هغې نه به 70,000 یهودو دا د دجال ملګري، 70,000 یهودو دا به د اصفهان د ښار نه د دجال سره ملګري. دا روایت مسلم کې راغلی دی او دې نه دا تاسو معلومولی شئ په ایران کې ورې په ایران کې ځان ته اسلامي مملکت کوي، کله وحاشا چرته اسلامي مملکت نشي کېدلی. په ایران کې په ټول ایران کې خاص کر په تهران او په اصفهان کې د سنیانو یو جماعت نشته، یو پابندي ده هلته، سخته پابندي ده چې سنیان به دلته جماعت ته جوړوي، لیکن هلته په سونو باندې د یهودو ګرجې موجود دي. وسم په سونو باندې د یهودو ګرجې موجود دي. وجه سره وجه اصل کې دا ده ایران چې کوم دی شیعګان دي، روافض او شیعګان دا د یهودو نسل دی. په دې باندې علامه احسان الهی ظهیر رحمه الله کتاب لیکلی دی الشیعه والتشیع په نوم باندې، او په هغه کې هغه ثابته کړې ده ایران نسل دا دغه د یهودو اصل بنیاد سازش دا چې مسلمانانو کې د شیعه په نوم باندې خلک ران نیسل، او اوله فتنه چې مسلمانانو کې پیدا کړې وه دا یهودو پیدا کړې وه د عبدالله ابن سبا یهودي په واسطه باندې، او شیعګان هم دقه نسل دی. لہذا و شیعگان کوشش هم دا کوي چې هغې یهودیت د هغې سره تعلقات د هغې سره رابطې هغه ډېرې مضبوطې دي.